بلخ کې شاوخوا 80 ټنه بې کیفیته او له نیټې ورتېر درمل او خوراکي توکي وسوځول شول. د بلخ ولایت د عامې روغتیا ریاست مسؤلان وایي په تیرو 6 میاشتو کې یې د درملو له 1400 او خوراکي توکو له 300 تاسیساتو لیدنه او ارزونه کړې چې پایله کې یې د عامې روغتیا ریاست له قوانینو د سرغړونې په جرم 190 تاسیسات تړلي او ترڅنګ یې شاوخوا 80 ټنه تاریخ تیري او بې کیفیته درمل او خوراکي توکي راټول کړي چې د ځایي چارواکو پشتون کې وسوځول شول. ما از 7322 قلم ادویه و همچنان در حدود 790 مواد غذایی فاقد کیفیت و همچنان تاریخ تیر و همچنان دوایی که اونا را ما بعد از اینکه مورد آزمایش قرار دادیم نتیجهشان منفی بود، ما جمع‌آوری کردیم که در مجموع در حدود 70 تن مواد غذایی و همچنان ادویه بود که امروز شما شاهد حاضرشان هستید. بلخوا د بلخ ولایت د عامې روغتیا ریاست مرستیال ډاکټر سید احمد شاداب هیوادوالو ته ډاډ ورکوي چې د دوی د روغتیا او سلامتیا په موخه به هیڅ چاته اجازه ورنکړي چې تاریخ تیري درمل او خوراکي توکي یا هیواد ته وارد او یا هم دلته تولید کړي. نوموړي د مزار شریف ښار د درملو د عمده پلورنځیو مسؤلینو څخه وغوښتل چې هغه درمل د مرستې په موخه روغتونونو ته وسپاري چې د نیټې وخت یې لږ پاتې وي. در وخت تیر درمل موږ وخت په وخت داسې کوشش کړی دی چې 1 میاشت 2 میاشتې پاتې الحمدلله و د اسلامي امارت د مشرتابه د خوا څخه داسې یو طرز العمل سوی دی چې در 6 میاشتو پورې چې کوم مواد د 6 میاشتو پورې وخت یې پاتې هغه د روغتونو ته حمایه کېږي. په روغتونو کې باید هغه استفاده وشي. دغسې درمل چې در وخت تېرېږي دا زموږ د ولس دپاره او د وطن دپاره ډېر غټ تاوان دی. په تیر کې د بلخ ولایت ګڼ شمېر د درملو ستر پلورنځي په دې جرم تړل شوي چې ګواکې غیر قانوني بې کیفیته او له نیټې ورتېر درمل یې بازار ته وړاندې کړي، خو له ضمانتونو وروسته ورته بیا د کار اجازه ورکړل شوې. په یو ځل بیا له همدغو سترو پلورنځیو له نیټې ورتېر او بې کیفیته درمل راټول شوي. د بلخ د خبریالانو د دې پوښتنې په ځواب کې د شمال زون د درملو ټولنې استازي داسې وویل: ادویه اکثریت از ادویه قانونی و پروفرم و شرکت از طریق شرکت ها وارد می شود. شد نابسامانی های اقتصادی فعلا در افغانستان جریان دارد. این دوا 99% با کیفیت و قابل اعتبار است و کنترل کیفیت شده است. بسیار چیز اندک از که از طریق های غیر قانونی وارد مرزهای افغانستان می شود و 95% از این دوای تمام شرکتی و پروفرم و گمرک شدگی است. صرف به نابود بازار و نابود اقتصاد فعلا در افغانستان باعث شده است که دوا تاریخش میگذرد. د یادولو وړ ده چې د اسلامي امارت د بیا ځل واکمنۍ راوروسته بلخ کې د عامې روغتیا ریاست لخوا له تولیدي کارخونو او سترو پلورنځیو څخه د کال په اوږدو کې څو ځله په دې موخه لیدنه کیږي چې تر څو بې کیفیته او له نیټې ورتېر درمل او خوراکي توکي بازار ته وړاندې نه کړي.